شنون کی وای ازبکستان کی د اټومي بټۍ جوړېدل به پر افغانستان هم اغیز ولري. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي. رویټر خبری اژانس لیکلی چې ولسمشر شوکت میرزیایف او ولادیمیر پوتین سره په لیدنه کې د دغې بټۍ په اړه خبرې کړې دي. دا به په منځنۍ آسیا کې د اټومي برېښنا د تولید په برخه کې د خپل ډول لومړۍ بټۍ وي. د ازبکستان ولسمشر شوکت میرزیایف دا پروژه حیاتي بللې او زیاته کړې ده چې دوی د یورانیمو لوی زیرمې لري. د چارو څارونکي وایي که روسیه په ازبکستان کې د اټومي انرژۍ د تولید دستګاه پرانیزي نو ښایي پر افغانستان هم له سیاسي او پوځي اړخه اغیز ولري. د سیاسي او نړیوالو چارو شنونکي عزیز میراج وایي اوسنی حکومت ته پکار ده چې د سیمې او نړۍ اوسنی سیاسي او پوځي مسایل له نږدې درک او په اړه یې جدي ګامونه پورته کړي. دی وایي طبعاً کله چې په یو هیواد کې د اټومي انرژۍ او یا د اټومي بټیو بحث راپورته کیږي نو دا د هغه هیواد د پرمختګ یوه نمونه ده چې ښایي په سیاسي او اقتصادي لحاظ له نورو پیاوړی دی. ډیر ځله ګواښ جوړولی شي ځکه هغه هیوادونه چې اټومي ځواک نه لري نو د هغوی په وړاندې لوړ غږ نشي کولی چې اټومي ځواک لري. دا په سیاسي او اقتصادي لحاظ خورا زیاتې اغیزې لرلی شي. نوموړي همدارنګه پر اسلامي عمارت غږ وکړ چې په هیواد کې پر مخللي ټیکنالوژۍ او علم ته لومړیتوب ورکړي. حکومت ته پکار ده چې ټیکنالوژۍ او عصري علومو ته پام وکړي او د نړۍ له ځواکمنو هیوادونو سره اړیکې جوړې کړي او هغه موارد حل کړي چې د اسلامي عمارت د رسمیت پیژندنې مخه یې نیولی ده. د سیاسي چارو شنونکی ډاکټر معین ګل سمکنی وایي روسیه غواړي لویدیځو ته وښایي چې د منځني آسیا هیوادونه له دوی سره دي او یا د روسیې تر کنټرول لاندې دي. کله که دغه اټومي بټۍ ستونزې پیدا کوي نو اغیز به یې په ټولو ګاونډیو هیوادونو وي او بل روسیه هم غواړي چې نړۍ ته وښایي چې په منځني آسیا هیوادونو له سیاسي او اقتصادي اړخه اغیز لري. ومغوښتل چې په ازبکستان کې د اټومي بټۍ د دستګاه د جوړېدو په تړاو د اسلامي عمارت چارواکو نظر هم واخلو خو له بیا هڅو سره سره بریالي نه شو. د ازبکستان ولسمشر شوکت میرزیایف همدارنګه د پوتین سفر تاریخي بللی او ویلي دي چې دا سفر د هر اړخیزو ستراتیژیکو روابطو د نوي پړاو پیل دی. دغو دواړو مشرانو د دغې پروژې په اړه نور معلومات نه دي ورکړي. په مرکزی آسیا کې د پخوانی شوروي اتحاد په غړو هیوادونو کې د اټومي برېښنا د تولید هیڅ دستګاه نشته. ازبکستان او قزاقستان د یورانیمو تولید کوونکي دي او له ډېر پخوا راهیسې وایي چې مخ په ودې اقتصاد دا ډول دستګاه ته اړتیا لري. روسیه داسې مهال په ازبکستان کې د اټومي بټۍ د دستګاه د جوړولو تکل کوي چې د روسیې دولتي رسنیو راپور ورکړی چې دغه هیواد د بهرنیو چارو او عدلي وزارتونو له خپل جمهور رئیس ولادیمیر پوتین غوښتي چې طالبان د ترهګرو ډلو له لیست وباسي. د افغانستان لپاره د روسیې د ولسمشر ځانګړي استازي زمیر کابل وفیلي چې ماسکو به په دې اقدام سره د دې جوګه شي چې پریکړه وکړي چې آیا غواړي د اسلامي عمارت حکومت په رسمیت وپیژني او که نه.